لکه یې روکه چې پټ لال پاتې شي، داسې مې زړه باندې یو سوال پاتې شي. د ځانه نور خو م لیونی جوړوم، که یار زما په دې بد حال پاتې شي. شاهده مه کوه د زړه خبرې، د دې نه ښه ده چې سنبال پاتې شي. السلام علیکم کتونکو، تاسو ګورئ عثمان خیل ټي وي. زه خلیل حیران عثمان خیل یم. په خپرونه کې راسره نن شهید خمار په دریم ځل میلمستۍ کوي. د ټولو نه مخکې شهید خمار ته په پروګرام کې بیا هرکلی وایو. ډېره مننه ستاسو خلیل حیران صاحب چې موږ له بار بار دغه موقع راکوئ او خپل کتونکو سم معرفي کوئ، نو ستاسو ډېره مننه. مننه خمار صاحب. او ملګرو له هم بیا کوم داسې نوې څه لیکلي وي هغه ورته ډالۍ کوي چې ټول ترېنه په شریکه خوندونه واخلو. بس زه به ورته شعرونه دي چې ارشاد. وړوکی لوی شوم په ارمان ارمان، وړوکی لوی شوم په ارمان ارمان، وړوکی لوی شوم په ارمان ارمان، په زړه مې دی لا هغه شان ارمان. ډېر ښه دی. عمر چې کله د ځوانۍ تیر شي، عمر چې کله د ځوانۍ تیر شي، عمر چې کله د ځوانۍ تیر شي، سړي له ورشي د خپل ځان ارمان. ډېر ښه دی. او غزل دی چې ارشاد. نیمګړي دومره ډېرو ارمانونه په یو کور کې، نیمګړي دومره ډېرو ارمانونه په یو کور کې، مات شوي او قسم دی بلها زړونه په یو کور کې. ډېر ښه دی. یو داسې وخت و ترزو یو پرور کې پرخ نه و، یو داسې وخت و ترزو یو پرور کې پرخ نه و، یو وخت چې یو ځای به و ټول رونه په یو کور کې. ډېر ښه دی یار. یو داسې وخت و ترزو یو پرور کې پرخ نه و، یو وخت چې یو ځای به و ټول رونه په یو کور کې. اوس دومره ډېر جوړ شوي دي کورونه په یو کور کې، اوس دومره ډېر جوړ شوي دي کورونه په یو کور کې، دوه درې څلور لمبه شي تنورونه په یو کور کې. ډېر ښه دی یار. دا راته بیا وایه. ډېر ښه. اوس دومره ډېر جوړ شوي دي کورونه په یو کور کې، دوه درې څلور لمبه شي تنورونه په یو کور کې. د اوس زمانې دغه رورولۍ شولې یارانو، د اوس زمانې دغه رورولۍ شولې یارانو، یو بل ته یې وښلي دیوالونه په یو کور کې. ډېر ښه دی. دا راته ډېره مننه. د اوس زمانې ډېره مننه. د اوس زمانې دغه رورولۍ شولې یارانو، یو بل ته یې وښلي دیوالونه په یو کور کې. زمونږ او ستاسو کلی خو د یو کور په مثالو، زمونږ او ستاسو کلی خو د یو کور په مثالو، نو ولې په مونږ بند شو دیدنونه په یو کور کې. ډېر ښه دی یار. زمونږ او ستاسو کلی خو د یو کور په مثالو، نو ولې په مونږ بند شو دیدنونه په یو کور کې. هیڅوک یې د لوستلو چرته نه و په دنیا کې، هیڅوک یې د لوستلو چرته نه و په دنیا کې، شاید غم نه ډکو کتابونه په یو کور کې. ډېر ښه دی یار. ډېره مننه. او نور څه شعرونه دي چې ارشاد. بس ما نه داسې درک خطا کړی وایه چې که مړ کېدلی زه به مړ ومه پخوا د غمه، که مړ کېدلی زه به مړ ومه پخوا د غمه، خو حقیقت دی چې هېڅوک نه مري د چا د غمه. ډېر ښه دی. او عجیبه نه ده زه به څنګه وکړم خندا د غمه، عجیبه نه ده زه به څنګه وکړم خندا د غمه، اوس په کومه دي مدام یاره ژړا د غمه. ډېر ښه دی. او جړا راغلې د یو څوک راته یادېږي خدایه، جړا راغلې د یو څوک راته یادېږي خدایه، دا زړه مې داسې راډک شوی دی نن بیا د غمه. او د زندګۍ نه هغه خوند د ژوندانه تللی دی، د زندګۍ نه هغه خوند د ژوندانه تللی دی، خوشحالي نشته ټوله ډکه د دنیا د غمه. ډېر ښه دی. او د هغه وخت نه به شروع مې شي یو نوی ژوندون، د هغه وخت نه به شروع مې شي یو نوی ژوندون، چې ته مې هیر شي راوزګار شمه زه ستا د غمه. ډېر ښه دی. او خدای دې پوره کړي ستا د زړه هر یو ارمان شاهده، خدای دې پوره کړي ستا د زړه هر یو ارمان شاهده، زما دعا د خدای دې وساته اشنا د غمه. ډېر ښه دی. ډېره مننه. زه خو یې مړه ووایه خوند کوي یار. ووایه. ډېر په تا پسې مې وکړلې نارې په زوره زوره، په تا پسې مې وکړلې نارې په زوره زوره، تا نه اورېدې ما وکړلې دوه درې په زوره زوره. او زما په خیال چې دلته مین شوی چرته څوک و، زما په خیال چې دلته مین شوی چرته څوک و، د دې کوره راتللې نن ټپې په زوره زوره. یو څوک د خپل کلي نه بهر و ماښام و،
یو څوک د خپل کلي نه بهر او ماښام و، یو څوک چې بیبي بیبي به یې وي په زوره زوره. یو څوک د خپل کلي نه بهر او ماښام و، یو څوک چې بیبي بیبي به یې وي په زوره زوره. د چا ظلم او خپله بېوسي مې شوله یاده، د چا ظلم او خپله بېوسي مې شوله یاده، د چا ظلم او خپله بېوسي مې شوله یاده. د زړه له درده ومې کړه هېرې په زوره زوره. او هغه وختونه اوس هم مې جانانه ماته یاد شي، هغه وختونه اوس هم مې جانانه ماته یاد شي. راوچې دې ویستم له دروازې په زوره زوره. او شاید هم چا پسې دی کړېدلی ډېر یارانو، شاید هم چا پسې دی کړېدلی ډېر یارانو، شاید هم دې ژړلي ورپسې په زوره زوره. ډېره مننه. ډېر ښه دی. ډېر خواږه دي. یو وخت په داسې راشي په بیا بیا ارمان به وکړې، یو وخت په داسې راشي د یو چا ارمان به وکړې، یو وخت په داسې راشي چې خلیل حیران به غواړې، یو وخت په داسې راشي چې اشنا ارمان به. اوکې کتونکو په دغه شعرونو درنه غواړم اجازت چې چېرته هم یې ښاد او آباد او بریالي اوسئ. په خپلو دعاګانو کې مو یاد ساتئ.